بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ به درس زمونږ د جیمیل اکاونټ جوړولي. ښه، جیمیل څه شی ده؟ دا له موږ سره فری ایمیل سرویس ده، د ګوګل په واسطه ډیولپ شوی ده. په جیمیل کې تاسو کولی شئ اکاونټ جوړ کړئ او د هغې څخه په استفادې سره تاسو کولی شئ یو ایمیل ولیږئ بل ځای ته. فرض کړئ یو کس په بل ملک کې ده یا په بل ولایت کې ده، بل ښار کې ده، او که تاسو غواړئ چې یو خط ورته ولیږئ یا یو بل څه ډاکومنټس دی یا هر څه چې نو د هغې لپاره موږ د څه شي نه استفاده کوو؟ د جیمیل نه. نور سرویسز هم موږ سره شته، خو موږ نن ورځ د جیمیل نه استفاده کوو. صحیح ده؟ ښه، نو د دې لپاره به موږ څنګه وکړو؟ دا هر څه لومړی زه باید په جیمیل کې اکاونټ جوړ کړم. د هغې لپاره زه یو براوزر نه استفاده کوم. ګوګل کروم ته له ما سره زه به دلته ټایپ کړم www.gmail.com او دا مې انټر کړه. صحیح ده؟ ښه، زموږ د براوزر کوم لینګویج چې ده، ژبه چې ده، دا په فارسي کې ده، دري کې ده. زه به دا انګلیسي ته تبدیله کړم، ځکه کیدای شي چې تاسو یې جوړوئ نه هم په انګلیسي کې اوسي، نو تاسو ته به اسانه شي. ښه، اوس دلته له موږ سره یو دوه اپشنې دي، د ساین ان او بل د کریټ ان اکاونټ په نامه. ساین ان نه موږ په هغه صورت کې استفاده کوو چې موږ الریډي په جیمیل کې یو اکاونټ ولرو، نو بیا موږ کولی شو خپل د جیمیل اکاونټ ته داخل شو د شي په واسطه، د ساین ان په واسطه. خو چون زه غواړم چې یو نوی اکاونټ جوړ کړم، مخکې اکاونټ نه لرم په جیمیل کې، نو زه د شي نه استفاده کوم؟ کریټ ان اکاونټ نه. صحیح ده؟ نو دا فورم ماته اوس راځي، دا فورم زه باید فیل کړم، هر څه چې مانه غواړي هغه باید پکې ولیکم او پروسس باید موږ مخکې ویسو. ښه، بیا هم زه دلته انګلیسي ته تبدیلوم. ښه، دا د دې لپاره چې اکاونټ جوړ کړو، دلته به خپل معلومات داخل کړو. صحیح ده؟ فرست نیم کې نوم لیکم. فرض کا کس څه نومیږي دغه نفر چې جیمیل جوړوي، انعام نومیږي، تخلص یې څه ده، لاست نیم سمیر ده. صحیح ده؟ راځو یوزر نیم ته. یوزر نیم ګورئ څنګه چې ما کلیک کړ، اټومیټیکلی له ما سره دغه یوزر نیم کریټ کړه، سمیر انعام 260@gmail.com. دا به زموږ څنګه ایمیل اډرس وي. که تاسو دا نه خوښي، کولی شئ په خپله خوښه هم دلته یو ایمیل هغه ولیکئ، یو څه ولیکئ، هغه به یې تاسو ایمیل اډرس وي. فرض که بعضې خلک داسې کوي چې فرست نیم لاست نیم انعام او سمیر شو، په یوزر نیم څنګه کوي؟ احمد، محمود، جمیل، خان، په هر نوم چې وغواړي کولی شي څنګه کوي؟ جیمیل جوړ کړي. خو بهتره خبردار ده چې تاسو ایمیل اډرس او نیمز چې دا باید څنګه وي؟ سیم نومونه یو نومونه وي، ځکه چې دا څنګه کوي میس انډرسټینډینګ رامنځته کوي. ځکه چې نوم د انعام شو، لاست نیم د ناصر شو، سمیر شو، او ایمیل اډرس کې د بیا لیکلي چې فرض کا احمد یا فواد، نو مشکل جوړي ده. په خیر، دلته تاسو ته نور هم سجیشنز درکوي. انعام سمیر 09 او بل دا ده چې سن اس انعام 0910. نو که تاسو غواړئ چې کوم بل ایمیل اډرس دلته سلیکټ کړئ، د ځینه صحیح ده، بل یوزر نیم نه هم کولی شئ د ځینه انتخاب کړئ. زه وایم دغه صحیح ده ماته. بلکې یو کس غواړي چې بالکل ولیکي، مختلف ولیکي، نو هم کولی شي څنګه کړي دلته ټایپ کړي خپله. خیر، موږ همدغه پرېږدو، زموږ همدغه خوښ دی. مخکې ځو پاسورډ کې څنګه کوو؟ موږ پاسورډ ټایپ کوو د دغه ایمیل اډرس لپاره. صحیح ده؟ پاسورډ به زه ورته یو دانه ورکړم. ښه، راځو کنفرم پاسورډ ته. دلته باید سیم پاسورډ ورکړم، یعنې په دې ځای کې چې کوم پاسورډ موږ ورکړی هغه هغه باید دلته څنګه شي؟ تکرار شي. فرق باید ونه لري. که چیرې فرق ولري نو بیا موږ ته ایرر راکوي، وایي چې دا پاسورډ څنګه ده؟ مس میچ ده، یعنې باید سیم اوسي، برابر اوسي. زه هماغه پاسورډ بیا دلته ورکوم. ښه، که غواړئ تاسې کنفرم کړئ، تصدیق کړئ چې آیا تاسې پاسورډونه دواړه میچینګ کوي، مساوي دي او که نه دي، نو کولی شئ د دې د آی علامه چې د سترګې علامه چې ده په دې باندې کلیک کړئ، تاسې پاسورډ به یې وښایي. زه به نه کلیک کوم چې تاسې ونه ګورئ. د دې نه وروسته موږ نیکسټ کوو. ښه، نو زه به دا کلوز کړم. دا براوزر له مانه پوښتنه کوي چې آیا ته غواړې دا پاسورډ د دې اکاونټ لپاره سیو کړي په براوزر کې او که نه. تاسې باید دا ونه کوئ، ځکه بیا نور خلک چې کله براوزر ته کښېني هم کولی شي چې تاسې د ایمیل اکاونټ څنګه وکړئ، استفاده وکړئ. ښه، څه وایي؟ وایي ویریفای یور فون نمبر.
د دې لپاره چې تاسې اکاونټ نور هم سیکیور سي محفوظ سي له موږ نه څه غواړي فون نمبر غواړي په هر ملک کې چې یاستئ دلته باید د هغه ملک نوم انتخاب کړئ چې موږ اوس په افغانستان کې یو موږ دا انتخاب کوو کنټري کوډ آل لیکل سوی دی موږ سره 003 باقي فون نمبرز دلته ورکوم زه به دا فون نمبر ورکړم دلته ښه په دې هیله چې په دې فون نمبر سپام نشم نیکسټ کوئ اوس څنګه کوي جیمیل به زما دغه نمبر ته یو ویریفیکیشن کوډ راولېږي دا کوډ الریډي ما ته راغی او څه شی لیکلی دي پکې زه به یې دلته څنګه کوم انټر کوم کوډ دی 0022198 ښه ویریفای کوم یې نو زه د فون نمبر د پروسس نه مخکې راړم اوس موږ د څه شی غواړي ریکوري ایمیل اډرس خو دا موږ سره څه شی ده آپشنل ده اختیاري ده موږ د دې اختیار لرو چې دلته یو ایمیل اډرس ورکو ورته د ریکوري پرپز لپاره مقصد لپاره او یا یې ورنکو صحیح ده اصلا د ریکوري ایمیل اډرس مقصد څه شی ده که چیرې تاسې په آینده کې د جیمیل اکاونټ پاسورډ له تاسې نه هیر سي نو د ریکوري ایمیل اډرس په واسطه کولی شئ چې څه وکئ فرض که زه داخلیږم جیمیل اکاونټ ته او ایمیل خپل داخلوم پاسورډ چې ورکوم نو ما نه پاسورډ هیر د بیا ما نه جیمیل پوښتنه کوي داسې وکوئ ریکوري ایمیل اډرس دې ولیکه موږ به هغې ایمیل اډرس ته یو کوډ ولیږو هغه کوډ راواخله دلته یې ورکړه نو ته بیا کولی شې چې نوی پاسورډ ورکړي ورته بغیر له دې چې ته زوړ پاسورډ ورته ورکړي نو ریکوري ایمیل اډرس ډېر مهم ده که تاسې غواړئ چې خپل جیمیل اکاونټ مور سیکیور کړئ نور هم محفوظ کړئ د هغه مقصد لپاره تاسې ریکوري ایمیل اډرس نه څنګه کوئ استفاده کوئ خیر موږ دا سکیپ کوو د نه مخکې ځو ډیټ اف برث موږ نه غواړي صحیح ده ډیټ اف برث به زه ورته ورکړم مانت فرض که زه به رینډملی یو ډیټ اف برث انتخاب کوم فرض که زه مارچ انتخابومه د مارچ څومه درېیمه صحیح ده او یا به داسې وکړمه خیر تاسې کولی شئ هر یو هغه ورکوي ورته ډیټ اف برث جنوري 25 1995 ښه جنډر باید زه سلیکټ کړم دلته جنسیت دغه کس چې دا جیمیل اکاونټ جوړوي آیا ښځینه ده که نارینه ده نو زه به دلته میل انتخاب کوم صحیح ده د نارینهو لپاره به د میل نه استفاده وکړو ښه نیکسټ کوئ دلته نو تر دغه حده پورې چې زموږ د جیمیل کوم د جوړولو پروسس هغه کمپلیټ شو صحیح ده دا اوس د ایکسټرا فیچرز دي د جیمیل کولی شو که څنګه یې کړو سکیپ یې کړو او ځان ترې خلاص کړو دلته به موږ دا څنګه وکړو د جیمیل پرایویسي اینډ ټرمز سره موږ څنګه کوو اګریمنټ ښیو دلته ورته وایو چې آی اګري هغې نه وروسته به موږ څنګه کوي خپل جیمیل اکاونټ ته ویسي نو دغه اوورال پروسس ته د جیمیل د اکاونټ د جوړولو لپاره او په دې هیله چې مشکل به نه اوسي دغه پروسس به مخکې لاړ شي صحیح ده دا اوس زموږ جیمیل اکاونټ څنګه کوي سیټ اپ کوي برابروي موږ ته نو په آینده کې چې تاسې د جیمیل نه استفاده کوئ نو دغه ایمیل ادرس به چې اوس موږ جوړ کړو کوم پاسورډ مو چې ورکړه د همدغې نه به موږ استفاده کوو ضرورت نشته چې تاسو بار بار جیمیل داخلیږي اکاونټ جوړ کړئ اکاونټ یو ځلې جوړوئ او بیا آینده کې څنګه کوئ د ساین ان نه استفاده کوئ یا د لاګ ان نه استفاده کوئ او جیمیل ته داخلیږئ ښه موږ به لږ انتظار وباسو تر څو موږ د جیمیل هغه کوم مین صفحه چې ده هغه اپیرنس چې د لوکې چې کومې د هغې ته موږ ویسي موږ یې ګورو چې دا څه ډول ښکاري د جیمیل اکاونټ په داخل کې ښه موږ ته ایرر راکړه دا به زه کلیر کړم برابر به یې کړم صحیح ده زه به دا ریفریش کړم صحیح ده دا ایرر به زموږ سالو شي دا کله کله د نیټ سلو هغه نه هم د سلو کېدو له وجې نه هم موږ ته راکوي زیاتره سرور کراوډېډ اوسي هغه اوسي د هغې په صورت کې هم دا څنګه کېږي رامنځته کېږي خیر ریفریش کوئ مسله حل کېږي نیکسټ کوئ دلته او دلته اوس له موږ څخه پوښتنه کوي چې دا جیمیل تاسو ته څنګه ښکاره شي دلته مختلف ډوله څنګه دي تیمز دي د جیمیل ډیفالټ تاسو غواړئ څنګه چې مثلا دا په دغه شکل کې دا یو بیل ډیزاین دا کمفرټیبل بیل ډیزاین دا خیر موږ ډیفالټ کې پرېږدو او اوکې کوئ نو دا زموږ د جیمیل اکاونټ ده
دا جوړ سو صحیح ده دا هلته یو ایمیل موږ ته راغلی د دې جیمیل د کمپنۍ له خوا نه موږ ته وایي چې هاي انعام ویلکم ټو ګوګل او تاسې نوی اکاونټ جوړ شو صحیح ده ښه نو موږ به بیا په باقي درسونو کې له خیر سره د دې باقي فیچرز ډسکس کوو او ګورو به چې موږ څنګه کولی شو ایمیلز په جیمیل کې ولیږو یا فولډرز وغیره پاسورډ تغییرول یا څه بل څه به موږ انشاءالله په آینده درسونو کې هغه کوو ډسکس کوو خو یو مهمه خبره دا ده چې که تاسې غواړئ چې اوس وګورئ چې تاسې ایمیل ادرس څه شی ده نو هغې لپاره موږ دلته راځو دې باندې کلیک کوو صحیح ده نو زموږ ایمیل ادرس څه شی ده sameerinam250@gmail.com نو دا زموږ ایمیل ادرس ته په آینده کې که تاسو غواړئ چې جیمیل ته داخل سئ نو تاسو د دغه ایمیل ادرس نه څنګه کوئ استفاده کوئ کوشش وکړئ دا ځان سره که یاداښت مو کمزوری کاپي کوئ او یو ځای کې ځان سره څنګه کوئ زه به یې دلته ځان سره څنګه کړم ایمیل اډرس دا زموږ ایمیل ادرس شو پاسورډ زما په یاد ده او آینده کې به له خیر سره موږ ته د باقي فیچر څنګه کوو ډسکس کوو د نن لپاره مو درس بس دی